الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ د یونټ نمبر 4 ایکسرسایز کو. ایکسرسایز کې به مونږ صرف اور صرف دو پورشن کو، یو به ام سی کیوز کو او یو به شارټ کوېسچن کو. کم چې زموږ سره لنګ کوېسچن دي که نه، دا الریډي ما په ټاپکونو کې ایکسپلین کړي دي. نو تاسو چې د کم یو لنګ کوېسچن جواب هم ګورئ، نو هغه مخکینی ویډیوګانو کې چې کم ټاپک بس پای کې به انشاءالله هغه کور شوي هم. ام سی کیوز کې اولنی نمبر ام سی کیوز زموږ سره دی: You take a piece of bread and break it into small pieces. It is an example of. وی تاسو د روټۍ یوه ټوکړه راواخلئ که نه، او هغه تاسو د غاښونو په ذریعه باندې ورکوټې ټوکړو کې تقسیم کړئ، یعنې وچغوئ. It is an example of. دا د څه شي اګزامپل دی؟ فزیکل ډایجیشن دی، کیمیکل ډایجیشن دی، انزایم ایکشن دی، کو ابزاربشن دی. نو دا زموږ سره دی فزیکل ډایجیشن. فزیکل ډایجیشن ځکه دی چې په دې کې فزیکل بریک ډاون وشي، فزیکل چینج پکې راشي. ګوره ورته لکه اوس فرض که دا غټه نوڼۍ ده که نه، او دا په کچو ټوکړو کې تقسیم شي، نو دا غټه نوڼۍ چې ده که نه کچو ټوټو ته واوښته که نه، نو په دې کې فزیکل چینج راغی. نو په دې وجه باندې ته موږ څه فزیکل ډایجیشن په دې کې وشو. ټیک ده، نو دا فزیکل ډایجیشن دی. کوېسچن نمبر 2 دی: بایل helps in pet digestion. بایل چې دی دا یو رطوبت دی او دا په وازګې په هضمېدو کې مدد کوي. It is secreted by. دا څوک جوړوي؟ څوک یې خارجي؟ سټامک یې جوړوي، پنکریاز یې جوړوي، لیور یې جوړوي، کو ګال بلیډر یې جوړوي. دا په ګال بلیډر کې موجودي، خو جوړوي یې لیور، اینه یې جوړوي. ها سی شو؟ نور اصل موجودی په تریخي کې، خو پیدا کیږي د خارجيږي د کم ځای نه، د لیور نه، د اینې نه. ها دریم نمبر ام سی کیوز دی: ټو پارټس آف ډایجسټیو سیسټم. په ډایجسټیو سیسټم کې دوه پارټس یعنی دوه اندامونه آر انوالو ان بوث فزیکل اینڈ کیمیکل ډایجیشن. په هغې کې هم فزیکل ډایجیشن کیږي او هم پکې کیمیکل ډایجیشن کیږي. هغه کم دي، دی آر هغه کم دي. نو هغه زموږ سره ماوث اینډ سټامک دی. بی آپشن دی. ها ماوث اینډ سټامک. MCQs number 4 دی: The food you eat takes almost 24 hours to move from mouth to anus. وی تاسو چې کوم خوراک وخورئ که نه، نو دا د خولې نه واله تر د اینسه پورې تقریبا 20 ګنټې اړوي. سیده This movement is due to the contraction of. دا مومنٹ د کم مسل په وجه باندې کیږي؟ کارډایک مسلز، کو سموث مسلز، کو سکیلټل مسلز او کو ولنټري مسل. نو دا د سموث مسلز په وجه باندې کیږي. ها د خوراک د نالۍ دا کم مسلز چې دي، کولمو دا کم مسلز چې دي، ته مونږ سموث مسلز وایو. ټیک ده. پنځم نمبر ام سی کیوز دی: لارج مالیکیولز of food break down into small molecules of food with the help of. د خوراک غټ مالیکیول چې دي که نه، دا د څه په مدد سره ورکوټو مالیکیولو ته وړي؟ د غاښونو، کو د ټنګ، کو د مسلز، کو د انزایمز. نو د انزایمز په مدد سره، ها د کیمیکل ډایجیشن په مدد سره. نو کیمیکل ډایجیشن خو د انزایمز په مدد سره کیږي که نه. 6 number MCQs دی: The undigested food is removed from the body by the process of. هغه خوراک چې هغه هضم شوي نه وي، هغه زموږ د وجود نه خارجیږي د کم عمل په ذریعه باندې. هغې عمل ته څه وایي؟ انجیشن ورته وایي، ډایجیشن ورته وایي، ابزاربشن ورته وایي، کو ایجیشن ورته وایي. نو ایجیشن، ها EGESTION، ایجیشن ورته وایي. ټیک ده. 7 number MCQs دی: The small food molecules produced after digestion of food are taken to other part of the body. وی سمال فود مالیکیول چې کله پیدا شي د څه نه پس؟ د خوراک د هضمېدو نه پس، نو دا د وجود نور حصو ته د څه په ذریعه باندې ځي؟ نو هغه د مسلز په ذریعه باندې ځي، کو د سیل او د لاړو په ذریعه باندې ځي، د بلډ په ذریعه باندې ځي، کو انټسټاین په ذریعه باندې ځي. نو د بلډ په ذریعه باندې ځي. ها کله چې په دې نری کولمه کې دا خوراک د اینې سره مکس شي، نو د اینې بیا ټول وجود ته ورسوي. ټیک ده. 8 number MCQs دی: بایل is stored in. دا بایل چې کم لیور پیدا کړي، دا په کم ځای کې سټور کیږي؟ دا په تریخي کې سټور کیږي که نه، او تریخي ته څه وایي؟ ګال بلیډر. 9 number MCQs دی: The food we eat may be solid or liquid. کم خوراک چې مونږ کوو که نه، نو دا کلک هم کیدی شي، اوبزن هم کیدی شي. بټ stomach convert it to. خو معده دا څه ته اړوي؟ سوپي جیل ته یې اړوي،
سوپی میکسچر ته اړئ سالډ بالز ته اړئ که واټري سلیوشن ته اړئ نو سوپی میکسچر دا مونږ ویلی دی ها 10 number MCQs دی stomach produce enzymes and acids for digestion of دا معده چې ده که نه نو دا enzymes او acids hydrochloric acid دا جوړوي د څه د هضمولو لپاره د کاربوهایډریټ کو د پروټین کو د پیټس کو د آیل نو د پروټینو د هضمولو لپاره ها بی آپشن ټیک دی صحیح شو بیا زموږ سره دی شارټ کوېسچن یې پای کې اولنی نمبر شارټ کوېسچن دی ډیپاین ډایجیشن تاسو اول وی د ډایجیشنز ډیفینیشن وکئ او وای ډو وی نیډ ټو ډایجسټ فوډ او د خوراک د هضمول چې دا ولې زموږ دپاره ضروري دي ولې مونږ خوراک چې دا هضمو ټیک ده تاسو چې کله دې جواب لیکئ که نه نو اول به تاسو ډایجیشن ټاپک ورکئ او بیا به تاسو ولیکئ ډایجیشن ډیفینیشن ها ډایجیشن یو داسې عمل دی چې د هغې په مدد سره خوراک چې دی دا ورکوټو مالیکیولو ته اوړي ډایجیشن از د بریک ډاون اف فوډ انټو سمال مالیکیول ډایجیشن هغه عمل دی چې د هغې په ذریعه باندې خوراک ماچ دومره ماچ چې دی نه ورکوټي مالیکیول جوړ شي اوس په دې اولني کوېسچن کې دویم پارټ دا دی چې موږ ته ولې د خوراک د هضمولو ضرورت دی سی شو یا ولې موږ خوراک چې دا هضمو نو دا خوراک مونږ ځکه هضمو که نه چې کم خوراک مونږ کوو نو دا ډېر غټي او زموږ په باډي کې چې کم سیل دی او خو ډېر زیات ورکوټي دی که نه نو دا غټ خوراک دغې سیل ته نشي وردننه کیدی نو مونږ دا خوراک نه دی دا ورکوټي کو چې ښه ورکوټي شي نو بیا دا د سیل ته د وردننه کیدو قابل شي نو ځکه مونږ دا خوراک چې دا هضمو ها اور فوډ کنسسټ اف لارج مالیکیول زموږ خوراک چې دی که نه دا په غټو مالیکیولو باندې مشتمل دی دیز لارج مالیکیولز کین ناٹ انټر اور سیل دا لارج مالیکیول چې دی که نه دا زموږ سیل ته نشي وردننه کیدی د څه په ذریعه باندې تھرو سیل ممبرین د دې سیل نه غیر چاپیره چې نرۍ غوندې کې پوستکي پای کې کچ سوري په دغې په ذریعه باندې دا خوراک دا غټ مالیکیول چې دا سیل ته نشي وردننه کیدی دیر پور په دې وجه باندې they must be broken down into smaller molecule دا مونږ ځکه هضمو او ورکوټو مالیکیولو ته اړو تھرو د پروسس اف ډایجیشن د څه عمل په ذریعه باندې د ډایجیشن په ذریعه باندې ها کوېسچن نمبر 2 دی what role do the muscles play in digestion په د هضمېدو په دې نظام کې دا مسلز څه کردار ادا کوي د دې جواب دا دی که نه چې کله تاسو خوراک خولې ته وردننه کوئ هغه وچقوئ او هغه بیا تیر کوئ نو دا خوراک ول نالۍ ته لاړ شي اوس دا خوراک وله نالۍ چې ده که نه نو دا خو سموت مسلز دي که نه نو دا خوراک پوش کي او معدې ته یې ویسي بیا چې کله د معدې نه دي دا معدې دا مسلز او خوراک ښه سوپي میکسچر ته جوړ کړي د هغې نه یې پس معده پوش کړي او کولمو ته یې پاس کړي کولمه چې دی په هغې کې کم هضم شوی خوراک دی هغه په اینه کې شامل شي او باقي چې کم انډایجسټډ فوډ دی نو هغه پوشکوي او اینس ته ورسي ها نو دا کار ورکوي وین فوډ از سوالوډ کله چې مونږ خوراک تیر کو اټ انټر فوډ پایپ نو دا چېرته ورشي دا خوراک والنالۍ ته ورشي د سموث مسلز پوش د فوډ انټو د سټامک اوس دا فوډ پایپ چې دی که نه دا خو اصل کې د سموث مسل نه جوړ دی که نه نو هغه دا خوراک پوش کي چېرته لاړ شي معدې ته یې ولیږي اوس دا معدې دغه ته ښه واغږي د هغې نه سوپي میکسچر جوړ کړي د مومنټ اف فوډ فرام ماوث ټو اینس د خولې نه دا خوراک نه دی د دې د حرکت شروع شي او اینس ته چې ځي is due to the contraction of smooth muscles دا په اصل کې د سموث مسلز د دې پوش کېدو نه د کنټرکټ کېدو نه د وجې نه چې دا په ښکته باندې ځي ها نو دا خوراک چې کله مونږ تیر کړو که نه دغه ځي نه دا خوراک په خپله روان شي لکه دا چقول خو زموږ په ان دا ولنټري اکشن دی دا مونږ په خپل ارادې سره یې کوو چقو خو چې کله یې مونږ تیر کړو که نه د هغې نه پس بیا زموږ کار ختم شي بیا دا چې دی دا سموث مسلز کار دی او دا سموث مسلز یې پوشکوي او چېرته یې ویسي دا یې دغه ته ویسي دا اینس ته یې ورسي ها بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 3 دی what is the benefit of breaking up food into smaller pieces وایي دا خوراک چې دی که نه د دې نه مونږ ورکوټې ټوکړې جوړو یا په ورکوټو ټوټو کې دا ماتو د دې څه فایده ده نو ګورئ ښه تاسو یو غټ بادام واخلئ دا فرض که یو غټ بادام دی که نه نو چې دا ته روغ داسې تیرې که نه نو دا تیریږي نه تیرولو کې تکلیف وي
نو دا مونږ ورکوټ ټوټو ته واړو. نو د خوراک د ورکوټي کول چې دي که نه دا خو یو په تیرولو کې مدد ورکوي، په اسانۍ سره زونګه تیر شي. دویم دا چې دا بیا معدې ته اساني، معده په اسانۍ سره په تیزۍ سره ډایجسټ کی او موږ ته انرژي په اسانۍ سره میلو شي. ټیک ده. نو breaking up food into smaller pieces make it easier to swallow. دا په اصل کې تیرولو ته اسان شي and help our stomach to digest it faster او زونګه معدې په تیزۍ سره هضم کی. so our body can get energy more easily او زونګ وجود په اسانۍ سره انرژي حاصله کی. د سینې چې وپې نه زورلی شو اوس ته روغ پوټي نه باسي نو هغه خو دې پیل په مرۍ کې نښتي، بیا د مرۍ نه پس چې دی معدې دې پې کار کوي اکثر پکې معده زخمي شي، بیا ورته معدې مسلې پیدا کېږي او اکثر د خېټه هم خرابه شي. نو چې ته خوراک صحیح طریقې سره وچخې نو هغه به په اسانۍ سره تېرېږي، په اسانۍ سره به هضمېږي. بیا زموږ سره څلورم نمبر کوېسچن دی explain digestive enzymes. وی تاسو digestive enzymes چې دي که نه د دې وضاحت وکئ او give example او د هغې example یې راله کئ. نو دا digestive enzyme چې دي که نه دا په اصل کې کیمیکل دي او دا د یو هیلپر په طور باندې د مدد کوونکي په طور باندې کار کوي او دا زموږ سره چې کوم digestive process دی که نه د هغې په سپیډ کې انکریز راولي، هغه تیزي. digestive enzymes are organic chemicals. دا په اصل کې organic chemicals دي which act as catalyst. دا د catalyst په طور باندې کار کوي، یعنی catalyst هغې ته وایي چې هغه په خپله په یو پروسس کې حصه نه اخلي خو هغه پروسس تیزوي. chemical process څه کوي؟ تیزوي. and increase the process of breakdown of food molecule. دا د خوراک د مالیکول په ماتولو کې چې دی که نه د هغې په پروسس کې انکریز راولي، هغه تیزوي. او د دې اگزامپل یې څه دی؟ اگزامپل چې دی که نه د لایفیس دی او ایمیلس دی او ټریفسین دی، دا زموږ سره انزایمز دي. کوېسچن نمبر 5 دی how can villi help in absorption of food. ویلی چې دی که نه دا څنګه د خوراک په جذب کولو کې مدد ورکوي. نو دا ویلی چې دی دا داسې د ګوتې په شانتي شکلونه دي او دا اوس پرس که زموږ سره نری کلمه ده که نه نو په دې کې دا د ګوتې په شانتي شکلونه جوړ شوي، دا ویلی ده. ټیک ده. نو موږ به دا یو ویلی راواخلوی، دا پرس که زموږ سره شوه یو ویلی که نه. نو دې ویلی سره دلته په دې کې یو رګ راغلی دسې، دا یو رګ پکې راغلی دی. نو په دې ویلی کې ورکوټ غوندې کې سوري دا چې کوم خوراک ډایجسټ شوي صحیح طور باندې هضم شوي نو هغه دا جذب کی، جذب یې کی راشي او دا په اینه کې شامل شي. نو دغه شانتي دا ویلی چې دی که نه دا په ابزارشن کې مدد ورکوي. ویلی are tiny finger like structure in the small intestine. اولنۍ خبر دا چې دا ویلی چې دا په نری کلمه کې او دا د دې ګوتې په شان شکلونه بیخي کچ کچ. walls of villi have thin blood capillaries. اوس دا زموږ سره یو ویلی وکنه او د دې په دې والز کې په دې دیوالونو کې نری نری کیپیلریز، نری رګونه. The nutrients are absorbed into the blood. د نیوټرنټ چې کوم غذا ده هغه د اینې ته ورجذب شي، وردن نشي د ویلی په ذریعه باندې through the wall of the villi، د ویلی په ذریعه باندې. دغه شانتي دا ویلی چې دا په ابزارشن کې مدد ورکوي. لکه اوس دا یو ویلی ده که نه ټوټی غونته کې ده، نو په دې کې دلته دا خولۍ او لاندې پکې رګي، نو بس په دې خوله باندې دا خوراک تیر کړي او د اینې سره یې شامل کړي او هغه بیا په ټول وجود کې خورېږي. نو دا زموږ سره ایکسرسایز د یونټ نمبر 4. امید لرم تاسو به ترې څه زده کړي وي او خوند به ترې مو اخیستی وي. تر د بل ویډیو پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ. تلوي الله په امان.